ہمیشہ دعا رم عنایت الہی سوکڑے و مکہ دیت الہی سوکڑے و مکہ دیت الہی ہمیشہ دعا رم عنایت الہی سوکڑے و مکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد وعلى آله و اصحابه الطیبین الطاہرین قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. په مخکینی خبرونه کې موږ په دې موضوع باندې وغږېدلو هغه چا چې ایمان راوړی د هغه نجات یقیني دی. یو ورځ نه یو ورځ به الله رب العزت هغه جنت ته داخلوي خو د خپل د ګناهونو او د خپل د جرم سزا به ویني. خو اصل اعتبار چې دی خاتمې لره دی. الله رب العزت د زمونږ او ستاسو خاتمه په ایمان باندې کړي. او په دې سلسله کې ځینې واقعات ما تاسو ته اورولي ول. نن غواړم بیا هم ځینې نور واقعات د عبرت دپاره تاسو ته واورم چې ستاسو په زړونو کې د آخرت او د الله د ویرې فکر او سوچ پیدا شي. د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کاتب و، یعنی لیکونکی و. هغه وحی به چې به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازلیدله هغه به لیکله. نو بیا هغه مرتد شو، کافر شو او لاړه کافرانو ته لاړه. چې کله دا مرتد شه، کافر شه، د کافرانو ډلو ته لاړه، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دا انسان به بالکل د الله ځمکه به نه قبلوي. دا انسان به د الله ځمکه نه قبلوي. حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې په کوم ځای کې دا انسان، یعنی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم کاتب مړ شو، نو زه د تحقیق دپاره هلته لاړم. نو ومې لیدل چې د هغه سړي مړی او د هغه لاش د قبر نه بهر پروت دی. نو کوم خلک چې په هغه ځایونو کې ول، ابو طلحه وایي ما د هغو نه پوښتنه وکړه چې د دې انسان څه معامله ده چې د دې مړی د قبر نه بهر په ځمکه باندې پروت دی. نو هغو خلکو ویل چې دا کله وفات شه موږ څو ځله دفن که، خو په هر ځل کې چې موږ دا په قبر کې دفن کوه قبر به دا د قبر نه راایسته بهر به غورځار کوه، یعنی قبر نه قبلو. نو آخر موږ تنګ شو، په خپل حال باندې همدغه سې پرېښوده او خښم نه کړ. د قدرمنو اورېدونکو، تاسې په خپله فکر وکړئ چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دومره نږدې کس چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل د وحی کاتب او لیکونکی مقرر کړی و، خو تر مرګه پورې د هغه ایمان هم محفوظ پاتې نه شو. زړه د الله په قبضه کې دی. کوم خوا چې وغواړي الله زړه مغه طرف ته ګرځوي، نو په دې وجه هر وخت کې په ژړا او زاری سره د الله نه د استقامت دعا غوښتل پکار دي چې یا الله موږ په خپل ایمان باندې پابنده وساتې او د شیطان د وسواساتو وسواسو نه، یا هغه کارونه چې زمونږ آخره خاتمه خرابه، یا الله موږ د هغه نه بچ کړي. الله رب العزت دا دعا په قرآن کې موږ ته ذکر کړي. نو زمونږ هر مسلمان ورور او زمونږ مسلمانه خور چې دا دعا ولولي، الله رب العزت به ساتي او آخره خاتمه به په ایمان تمامي. هغه دعا داده ربنا لا تزغ قلوبنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اذ من پروردگار چې کله تا موږ ته هدایت راکړه، نو د هدایت راکولو نه پس زمونږ زړونه مه کږوه. او د دواړو جهانو سردار
محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به هم د استقامت دعا غوښتله. رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې دا دعا منقوله ده: یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک، ای د زړونو اړوونکیه، زمونږ زړونه په خپل دین باندې قائم وساته. نو دا دعا قدرمنو اوریدونکو، زما خویندو او ورونو تل لپاره لولئ، ځکه چې مقلب القلوب د الله ذات ده. په یو حدیث کې محمد رسول الله فرمایي: هیڅ یو زړه داسې نه دی چې هغه د الله تعالی د دوو ګوتو په منځ کې نه وي، څنګه چې غواړي کوم طرف ته چې غواړي هغه اړوي. نو د الله نه ډیر په تضرو سره، ډیر په عاجزي سره د استقامت دعا وغواړئ، او دا دعا وکړئ چې الله دې زموږ آخره خاتمه په ایمان تمامه کړي. نن ورځ موږ او تاسې هم وینو چې ځینې مړي د قبرونو نه بهر غورځېږي. دا ځینې مسائل دي. ستاسې په ټولنه کې یا ستاسې په ځای کې به هم تاسو لیدلي دا مسائل، ما هم لیدلي دي. نو د الله ځمکه نه قبلوي، د قبر نه بهر غورځوي. الله د رب العزت دې په موږ او تاسو باندې رحم وکړي. بله واقعه د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه روایت ده چې په غزوه حنین کې هغه کسان چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په جهاد کې شریک وو، د هغو کسانو په باره کې، د یو کس په باره کې محمد رسول الله فرمایل چې دا انسان جهنمی دی، هو من اهل النار، دا جهنمی دی، دا دوزخی دی. نو چې کله د جنگ وخت راغی، نو هغه سړی د مسلمانانو د طرفه په کفارو باندې سخت گزارونه وکړل، او کفارو سره ډیر سخت وجنګېده، ډیر زخمونه پرې ولګېدل. یو سړی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی او عرض یې وکړه چې ای د الله رسوله، کم کس ته چې تاسو جهنمی وایې هغه خو کافرانو سره ښه جنګ کړی دی، او د الله په لاره کې هغه باندې ډیر زیات زخمونه راغلي دي. محمد رسول الله بیا هم وفرمایل چې تاسو یاد ساتئ چې هغه جهنمی دی. راوی وایي نږدې چې بعضې خلک په شک کې غورځېدلي وای چې هغه د کفارو په مقابل کې جنګیږي، زخمونه د هغه بدن باندې راځي، د هغه بدن نه وینې څاسي، او رسول الله وایي چې دا جهنمی دی. لږ وخت تیر شوی نه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اطلاع ورکړی شوه چې هغه سخت زخمی و، د زخمونو تکلیف او درد برداشت نه کړو، د خپل البته د ترکش نه یې نیزه راویستله، توره راویستله، او په خپله سینه کې خخه کړه، خودکشي یې وکړه. نو چې کله صحابه و کرام دا ولیدل، نو ډیرو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته ورمنډه کړه او ویل چې د الله رسوله، الله تعالی ستاسو خبره رښتینی کړه، فلانی سړی چې د هغه د جهنمی کېدو تاسو اطلاع ورکړې وه، هغه خودکشي کړې ده، خپل ځان یې هلاک کړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد و فرمایل: زه گواهی ورکوم د دې خبرې چې زه د الله بنده او د هغه رسول یم، زه گواهی ورکوم د دې خبرې چې زه د الله بنده او د هغه رسول یم. بیا حضرت بلال ته مخاطب شو رسول الله، ورته یې فرمایل: پاڅه ای بلال، او په خلکو کې دا اعلان وکړه چې لا يدخل الجنه الا مؤمن، جنت ته به د مؤمن نه سوا هیڅوک نه داخلیږي. او رسول الله دا هم وفرمایل چې ان الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر، بشك الله تعالی د دې دین مدد او د دې دین کومک او تایید په فاجر او نافرمانه بنده سره هم کوي. نو قدرمنو اوریدونکو، فکر وکړی او غور وکړی، انسان په کومه خبره باندې اعتماد وکړي، او کینی اعتماد خو په خات، او کینی اعتماد خو په خاتمه دی. الله رب العزت دې زمونږ او ستاسو خاتمه نه خرابوي، او زمونږ خاتمه دې په نور ایمان سره تمامه کړي. بل واقعا د الله کلام د بنی اسرائیل د ډیر لوی عالم او عابد واقعا مونږ ته بیان کړي ده، او دا ډیر عبرتناک واقعا ده چې ځینې معتمد و تفاسیرو نه ما دا راټوله کړي. د حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه روایت دی چې د شام په ملک کې د بیت المقدس سره نږدې د کنعان په ښار کې یو اوسیدونکی عالم او عارف و چې د هغه نوم بلعم بن بعورا و. قرآن کریم د هغه په باره کې ارشاد فرمایلی چې الله وایي موږ هغه ته احکام و علم ورکړی و، او د بعضې آسمانی کتابونو علم موږ هم ورکړی و، او دا داسې مستجاب دعوات و، یعنی دعا به داسې قبلېدله چې هغه ته د الله اسم اعظم معلوم و، د دې اسم اعظم په ذریعه به چې کومه دعا هم غوښتله هغه به قبلېدله. نو الله هغه په امتحان کې واچولو، الله رب العزت هغه په آزمایښت کې واچولو، الله خپل امتحان ترې راوست. رب العزت دې موږ خپل امتحان نه وساتي. هغه امتحان داسې و
چې د فرعون د غرقېدو او د مصر د فتح کېدو نه وروسته الله رب العزت حضرت موسی علیه السلام او بنی اسرائیل ته حکم وکړ چې تاسو جبارین او ظالم قوم سره جهاد وکړئ. موسی علیه السلام د بنی اسرائیل لهکر ځان سره تیار کړو، نو هغه جبارین قوم چې کله د موسی علیه السلام د تصمیم نه خبر شول، هغوی وویرېدل او ډیر پریشانه شول چې فرعون د خپل پوره ساز و سامان سره او د لویو لویو لهکرو سره د دوی په مقابله کې ونه شو درېدلی، نو موږ به د دوی مقابله څنګه وکړو؟ نو هغوی ټول راټول شو. مشران یې د وفد په صورت کې بلعم بن بعورا ته راغلل چې ته د موسی علیه السلام او د هغه د قوم خلاف بددعایي وکړه چې هغوی د دې ځای نه لاړ شي. هغوی بلعم بن بعورا ته ډېر منت و زاری وکړه. هغه ویل توبه، تاسو څنګه خبره کوئ؟ هغه د الله تعالی ریښتونی نبی دی، د هغه سره د الله تعالی فرښتې او د الله مدد دی، د هغه خلاف زه څنګه بد دعا کولی شم؟ که داسې وکړم نو زما دین او دنیا دواړه به تباه شي. هغو خلکو ډیر زور ولګولو. بیا یې بلعم بن بعورا ته ډیر زاری او منت وکړ. نو بلعم بن بعورا ویل چې زه استخاره کوم، د الله تعالی نه معلوموم چې د هغه خلاف د دعا کولو اجازت ما ته الله راکوي او کنه، یا ما ته د هغه د خلاف بددعایي کول اجازت شته او که نشته. نو هغه استخاره وکړه او په خو کې هغه د بددعا کولو نه منع شو چې ته د موسی علیه السلام په حق کې بددعایي مه کوه. د استخارې جواب هم په منفی کې راغی. خپل قوم ته یې وویل چې ما ته د استخارې جواب په منفی کې راغلی دی او زه د بددعا کولو نه منع کړی شوی یم، زه نشم کولی چې د موسی علیه السلام په خلاف یا د هغه د قوم په خلاف باندې بد دعایی وکړم. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا نشاد بالم عنایت لہی کوکڑی و ماتان دیات لہی کوکڑی و ماتان دیات لہی. قدر من اوریدون کو بیا هم تاسو ته خراغ لاستوائیم. پا دی هیلا چه تردید ما تاسو زمان ملتیا کریوی. نو چې کله بلعم بن بعورا دې قوم ته ځواب ورکړ چې زه بددعایي نشم کولی، نو جبارین قوم مایوسه او ناامیده شول، لاړل بل چلې وکړ. نو وروسته د دې د بلعم بن بعورا ښځه مجبوره کړه. هغه یې مجبوره کړه په رشوت او په پیسو اخیستلو باندې. نو بلعم بن بعورا د دنیا او د ښځې محبت ړوند کړ، سترګې ورته ړندې کړې، رشوت یې واخیست. د موسی علیه السلام او د هغه قوم خلاف یې بددعایي شروع کړه. کله چې بلعم بن بعورا د بددعایي او د خیرو دپاره لاسونه اوچت کړل، نو د الله تعالی د قدرت عجیبه نظاره ښکاره شوه چې کوم الفاظ یې د بددعا د موسی او د هغه د قوم دپاره کول، یعنی هغه الفاظ یا هغه الفاظ چې خیرې به یې کولې د موسی علیه السلام قوم او موسی علیه السلام دپاره، هغه کلمات او هغه الفاظ به د هغه د ژبې نه د موسی په ځای د خپل قوم یعنی جبارینو د پاره راوتل. د دې خدا تصمیم و چې زه موسی علیه السلام ته خیرې کوم، د هغه قوم ته خیرې کوم، خو د موسی علیه السلام د نامه په ځای او د هغه د قوم د نامه په ځای د خپل قوم نوم به په ژبه راته خپل قوم ته به خیرې کولی. نو چې کله قوم دا خیرې واورېدلې، هغوی چیغې کړې، ویلې چې ته خو زموږ دپاره بددعایي کوې. بلعم بن بعورا ویلې چې دا زما د اختیار نه بهر دی، زما ژبه په خپل اختیار کې نشته. د دې نتیجه دا شوه چې کومه بددعایي او خیرې چې د موسی او د هغه د قوم دپاره کول غوښتل، هغه یې د خپل قوم دپاره وکړه. جبارین قوم الله تباه کړ او بلعم بن بعورا ته دا سزا میلاو شوه چې د هغه ژبه رازوړنده شوه، سینه باندې راغله او د سپي په شان به یې غپل. جبه رازوړنده شوه او د سپي په شان به یې غپل. الله رب العزت موږ ته دا فرمایي د بلعم بن بعورا، فمثله کمثل الکلب ان تحمل علیه یلهس او تترکه یلهس. د هغه حال د سپي په شان شو، که ته هغه شړې نو بیا هم غاپي، او که دغسې پرېږدې نو بیا هم غاپي. تاسې لیدلي قدرمنو اوریدونکو،
هغه ټول حیوانات چې هغه ژوندي دي یا سالرون کې دي، د هغو د ژوند دارومدار ټول د سا په اخیستلو باندې چې سا اخلي، د دننه هوا بهر ته راوباسي او د حلق او د پوزې لارې سره د بهر تازه هوا دننه بیایي. د دې سا اخیستلو عمل الله رب العزت دومره آسانه کړی چې بغیر د ارادې او بغیر د محنت نه هر سالرونکی په پوزه او په سږمو سره دننه هوا بهر ته او بهر تازه هوا دننه بیایي. دې باندې نه څه زور راځي او نه دلته د ارادې ضرورت شته، دا قدرتی او فطري طور باندې بغیر د اختیار نه دا عمل جاری وي. خو په ټولو سالرونکو حیواناتو کې صرف سپی داس یو ځناور دی چې هغه د خپلې سا راښکلو او دننه کولو کې ژبه بهر ته راوباسي. چې کله سا اخلي او کله سا راوباسي نو د هغه ژبه زوړندوي او زور لګوي او محنت هم کوي. د باقی ځناورو دا حالت صرف د هغه وخت کې وي چې کله هغوی منډې وهي یا ستړي شي، اما سپی په هر وخت کې چې کله سا اخلي وباسي نو د هغه ژبه بهر وتلی وي. نو په دې وجه الله رب العزت ارشاد وفرمایل چې د دې بلعم حال د هغه سپی په شان شو چې ته په هغه باندې حمله کوي یا هغه وهي بیا هم غاپي، او که ته هغه پرېږدي هغه بیا هم غاپي. فمثله کمثل الکلب ان تحمل علیه یلهث او تترکه یلهث. نو به هر حال د دې بدعا کولو په نتیجه کې د هغه ژبه په سینه راځوړنده شوه او د سپی په شان غپل شروع کړل. نو هغه خپل قوم ته وویل چې زما خو اوس دنیا او آخرت دواړه تباه شو، اوس زما دعا نه قبلیږي، تاسو ته بل تدبیر درښیم. او هغه تدبیر دا دی چې تاسې د موسی علیه السلام په لښکر کې تاسې هغه ښځې چې بد اخلاق یې هغه ګډې کوي، نو هغوی به دې طرف ته متوجه شي او تاسو به په هغه باندې کامیابه شئ. نو د موسی علیه السلام د قوم نه یو انسان په دې جال کې راګیر شو. موسی علیه السلام هغه ډیر پوکه خو هغه منع نه شو او په حرام کار کې مبتلا شو. نو د یو سړي ګناه و بال دا شو چې الله تعالی د طاعون عذاب راولیږه چې په هغه کې او یا زره سړي د بني اسرائیلو صرف په یو ورځې کې مړه شو. بیا بني اسرائیلو دغه کس چې اخلاقي فساد باندې مبتلا شوی و هغه قتل که او زوړند یې که، چې نور خلک تید عبرت واخلي او په ژړا او په زاری د الله نه معافي وغوښتله او الله رب العزت د طاعون عذاب د دوی نه ختم که. نو دا حال و د بلعم بن باورا چې د هغه خاتمه څه شو؟ عابد سړی و، مستجاب دعات و، الله د هغه دعاګانې قبلولې، اسم اعظم ورته یاد و، خو خاتمه یې اخر دا شوه چې الله رب العزت د هغه مثال او د هغه تشبیه سپی سره ورکوي. چې یو انسان د الله نه ګرځي د هغه مثال او د سپی مثال یو شی دی، حتی د سپی نه بدتر دی. نو په دې واقعه کې زموږ دپاره ډیر عبرت دی. اول عبرت خو دا دی چې هیڅ انسان په خپلې نیکي او عبادت او په علم باندې او مرتبې باندې بد ناز ونه کړي، په هغه باندې ونه نازیږي. دا هر څه د الله تعالی توفیق سره کیږي، د خاتمې معلومات نه کیږي. په دې وجه د الله شکر ادا کړئ چې هغه هم د نیکي توفیق را نصیب کړه او د استقامت دعا هم د الله نه وغواړئ چې الله استقامت هم را کړي. دویمه دا چې د دنیا محبت او د ښځې او د بچو محبت د حد نه زیات وي، نو دا هم انسان گمراهی ته رسوي. بلعم بن باورا د ښځې په مجبورولو باندې رشوت قبول که او آخر دا چو گمراه شه. او کله کله خو منګم د خپل اولاد او د ښځې منو حتی نورو کورونو ته ورځي، هلته فجایع ګوري، البته ویسیار یا فلم ته هلته ورځي، او چې هلته ونشي په دې مجبوره کوي آخر به کور ته د فساد وردننه کړي. نه د الله اومنئ. او بل دا چې بې حیایی او فحاشي او بدکاری الله تعالی ته ډیره زیاته ناخوښه ده. کوم قوم چې په دې کې مبتلا شي هغه د تباهی او بربادی مستحق جوړیږي. صرف د یو سړي د ګناه وبال په بني اسرائیلو باندې داسې راغی چې اویا زره سړي په یو ورځ کې مړه شول. به هر حال قدر منو اوریدونکو چې د خاتمې معلومات چاته نشته. په دې سلسله کې د بلعم بن باورا دا واقعه ما تاسو ته ذکر کړه چې څومره لوی عالم او فاضل و او عبادت گزار و، مستجاب دعوات و، خو کله چې پرې امتحان راغی نو څومره په رسوایی او ذلت کې وغورځېد، د همیشه تباهی او بربادی د هغه مقدر جوړ شو. په دې وجه څوک دې په دې اعتماد کې نه اوسیږي چې زه مؤمن یم، مسلمان یم، چې د دې په وجه به یو نه یو ورځ ماته نجات ملاویږي. نه، د الله نه استقامت غواړه، بلکه هر سړی دی د خپل ایمان حفاظت کول، د خپل ایمان حفاظت وکړي. او هر سړی ته دا پکار ده چې خپل ایمان حفاظت وکړي او د الله تعالی نه د استقامت دعا وغواړي.
د عبرت د پارانو قدرمنو اوریدونکو د څو واقعي چې ماستاسو په حضور کې وړاندې کړي. په دې سلسله کې بل آخري واقعه پاتې ده چې هغه هم ډیره د عبرت او عجیبه واقعه ده. ان شاء الله په بل خبرونه کې به هغه ستاسو درن حضور ته وړاندې کړم. نو قدرمنو اوریدونکو دا زمنګ نه نه خبرونه چې ستاسو درن حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خبرونه پورې چې زه بیا هم ستاسو درن حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه، پاک الله مو مل. زڑا دل التجا دے وتا کا زڑا دل التجا دے وتا کا وبل چا تن کڑم شکایت لہ ہمیشہ درکید پروتیم گناگارا سی درکید پروتیم گناگارا سی کواخلی نمازا فی جالات لہی ہمیشہ سراسر بہائی ملامت لہیم ہمیشہ دوارم عنایت لہیم کوکڑی و مطان دیات لہیم کوکڑی و مطان دیات لہیم ہمیشہ کوکڑی